سلامونه ملګرو، یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یو. نن موږ راغلی یو، نن د 14 اگست په مناسبت سره یو نغمه ریکارډ کوو. میری نغمه ده، دا خو استاد امانت علی خان ویلې ده، ډېره پخوانۍ ده، وطن پیار وطن. موږ پښتو کې د هغې کوشش کړی دی او زمونږ یو مشر دی، هغه د هغې لیک کړی دی، تجول مومن شاعري د هغه ده. او یو کوشش کوو چې دا نغمه ستاسو خوښه شي، ملي نغمه ده، او د 14 اگست سبا انشاءالله لمانځلی کیږي. نو ټولو ملګرو دپاره، ټول جسمرم زموږ د وطن جسمرم زموږ ملګري دي، که بهر مسافر دي، که په وطن کې دي، ټولو ته دا نغمه سپیشلی ډالۍ کومه. راځئ واورئ دا ملي نغمه. محبت زمان
جوال خان وطن اے پمگران وطن اے وطن پاک وطن اے وطن پاک وطن پاک وطن پاک وطن اے پم